السلام علیکم ملګرو، نن د جمعې بختوره ورځ ده. چونکې د جمعې په ورځ مونږ د درود شریف د ختم یو سلسله روانه کړې وه. په هغه ویډیو کې ما ویلو چې تقریبا 1,00,000 درود شریف مونږ وایو، او تاسو له په ویډیو کې تاسو له دې سجلې د تصویر ښکاري چې هغه ویډیو باندې 40,000 لایکس راغلي دي، 11,000 کمنټ پرې راغلي دي، او 8,200 شیر پرې راغلي دي. مطلب تقریبا خلکو درود شریف ویلي تقریبا 20-25,000 درود شریف په خلکو ویلي په هغه ورځ باندې. درود شریف دا سلسله به مونږ هم دغه رنګ کنټینیو ساتو. تاسو ټوله ریکویسټ ده چې خپله هم درود شریف ووایئ، درود شریف ویلو نه پس کمنټ وکئ، او دا ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ چې ستاسو ملګري هم د درود شریف دې ختم کې حصه واخلي. تقریبا چې دا پرې خو مونږ راتلونکې جمعې پورې 1,00,000 پورې درود شریف برابر کړو. کنه درود شریف ډېر زیات اهمیت دی، ډېر زیات فائدې دي. اسې هم درود شریف ویل پکار دي، خو د جمعې پر ورځ ډېر زیات ویل پکار دي. الله پاک هم هغه دعا نه قبلوي. مطلب الله پاک لا هغه دعا نه رسېږي در ځمکې او تر اسمانه پورې، د ځمکې او تر اسمان تر منځ کې او اویزانه وي تر څو پورې چې هغې کې تا درود شریف نیولې دعا سټارټ کړي، درود شریف او بیا دعا کول، او بیا دعا نه پس درود شریف ویل، مطلب خپله دعا درود شریف کې راګیرول، دا ډېره زیاته فایده لري. نو درود شریف خو امید دره به چې تاسو به هم اوس زما دې ویډیو نه پس درود شریف ووایئ، بیا به کمنټ کوئ انشاءالله، او ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شریک کوئ، ځکه چې دا پرې زموږ ټارګیټ چې کوم دی راتلونکې جمعې پورې تقریبا چې 1,00,000 پورې درود شریف مونږ ووایو. نو د ویډیو کتلو ډېره زیاته مننه. ویډیو خپله هم درود شریف ووایئ او مخکې ضرور شریک کوئ. والسلام.